د اوس ورکړې دې که چېرته څوک زینا وکړي والعیاذ بالله د یو زنانه سره د دبور د طرف نه یو خو دا سوال دی چې دا زینا شمارلی کېږي او دویمه ده چې آیا دا کفر دی؟ الجواب هغه زنانه چې هغه پردی دي د هغې سره زینا کول دا خو معروف دی چې په دې باندې حد دی چې هغه په شریعت کې بیان شوی دی او په دې کې د علما مسکې اختلاف هم نشته چې یو سړی راولګي د پردۍ زنانه سره میلاو شي په هغه طریقې سره چې هغه معروفه ده نو دا خو حرام ناروا زینا شمارلی کېږي او چې شبهه پکې نه یو شهود پوره وي نو بیا په دې سړي باندې حد هم قایمېږي او په دې زنانه هم هر چې د دوبور د طرف نه زینا کول دي دا هم زینا شمارلی کېږي ځکه چې دې کوم د دې زنانه سره میلاویږي چې هغه زنانه د ده دپاره حرامه ده نو دا هم زینا ده که یو سړی د زنانه سره میلاویږي د دوبور د طرف نه او که د مخې نه چې دا زنانه په ده باندې حرامه وي دا زینا شمارلی کېږي دا لازم نه ده چې زینا کې به دی چې یو سړی به د زنانه سره میلاویږي په هغه طریقې سره چې سړی خپلې ښځې سره میلاویږي یا په کومه طریقه چې الله اجازه ورکړې د خپلې ښځې سره د میلاویدو هله به د زینا نه په هره طریقه چې یو سړی د پردۍ زنانه سره میلاو شي هغه دې په هره طریقه د هغې سره یعنی شهوت پوره کوي که د مخې طرف نه وي که د شا نه وي دا به زینا شمارلی کېږي او چې کله پکې شبهه نه یو شروط پوره وي نو بیا به حد هم قایمېږي په زنانه باندې او په نارینه باندې هم.